دي حديث كي پیغمبر صلى الله عليه وسلم سوي نواس تا وي البر حسن الخلق نیکی سے توئی خیستا اخلاق کو تو سبحان اللہ دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سے ناشنا خبر کرے کر دا نیکی سے توئی دا بر پر بی کے الاتساع فی الخیر خیر کی ورننوت پا نیکیانو کی پراختیا نو بر یو غوٹ تکے دے عام تکے دے چھ ہر قسم نیکی بگی دن رازی او دید کی پاربی کی دے سہرات او شڑی تسوی بر البر یا او البر دا گنوی مشہور دینا سبا ولو تویز کی چی دا سہرا سی پراخی کولاوی چی تو گر آخرین زیتا تنہ کیا نہ دا البر مانا دا خیر طول عمال بگر آجا مکی چکل بر تک ہوئی لش او منگے پختو کی ترجمہ دقا کو جی نیک عمل یا نیکی مچی نیکی بوئی لش ہر قسم نیکی بگر دن ران خواہ خدا بے یاد کی نیکی بدو قسم دے بر بدو قسم دے البر دا بدو قسم یو نیکی آگا دے چی تعلق دا اللہ سر دے دا اللہ سر با معاملاتو کی نیکی سنگا یعنی سچی رتا اللہ وی آگا کی او دا سن چیلی منا کی اگه نزان بن کی او دویم نیکی او بر دا دا خلکو سر با معاملاتو کی ناغسی شیرے خیستا اخلاق او پر ادوانو کی کمی و عظیم خبر دا کم بر چی پا اعتبار دا آگا معاملی دی چلا اللہ سر آگا دین عظیم ندی آگا عظیم دی او دا بکم دن نرائز بیدلتا دا فائدہ دا کہ یو سڑے دا تب اس کولی شیزا منگا چی نیکی دا خو عام تکی دا بودی که ہر قسم نیکی دن نرائز نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سنگ ہوئی چی نیکی ست ہوئی چی خیستا اخلاق ہوتا خیال میں دیر خبری تھی نیکی کی خودن اڈیر خبری رائزی گل پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم البر و حسن خلق صرف نیکی خیستا اخلاق ذکر کری دی دا مطلب دے دا مطلب نیرے چی نیکی بل سکی نیشتی خوب پا دی اخلاق کی دیر استعمالی گی لگے تاس وقت حدیث ہو رہی دیر ایک پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم الحج عرفہ حج اصل کمی ہو دی عرفات کی ہو دری دی ولید نور حج نی دی مینہ کی ہو دری دی حج نی نو دی سمت نی چی دیزی تاو نرسی دی عرفات تا حج نکی چی دادی نپاتی شکن دا عرفات رو خبر استا ختم شو وست ختم لار دی نورو کی بیام دم کی دیشی یا دا کار وصلہ شو کا خود دلتا چی عرفات رزدن پاتی شو دم بور کے ختم شو او کس سوال او دریو فلسم ابو دریو کی نکی نو درشم پنی کیانو کی آغنی کی چی دیر عظیم دا اگر خیستا خلاق دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبری معمولی مگانی زکا اکثر علماء ہوئی دا حدیث جوامع الکلم کی دے یعنی وڑا خبرہ بٹا معنی اولی عظیم نیکی دا خیستا اخلاق استعمال زکا چی خیستا اخلاق تا دا آگا وقت پوری نیش ساتلے چی سو پوری تا دیری نیکی آنی نیکلی بیدا فائدہ دا کئی خیستا اخلاق پا دو قسمی یو انسان کے دن نبراتی جبیلی ہوتا ہوئی او یو تو لکی گی مقتصم یعنی وزن کی روستی دا خیستا اخلاق پسو کسنے
دوه یو انسان په طبیعت کې پراته یعنی دې پیدا په دغه خوی سره دی او دې ځان کې راوست کچی وسلی کی نئی لکه پیدا پینه دی په دغه فطرت او په دغه خوی نو سبق کنه دغه بوی چې ما کې دغه نشته لکه باز کسان سوی چې ډیر غوسه کې او د کنځلې منځلې په دې ځای ته ته مکو بڑا وی زمون زما دک خو زما استاد خو دې استعمالوي دا خو دې رول دیوال راوچو او زم برابر ک زان برابر ک کتا کی خو خو نی نو خو خو بزن کرا ولا حدیث کی رازی عبد الله بن عباس و ابو سعيد رضي الله عنهما روایت رضي الله عنهم امام مسلم راوله اشج رضي الله عنه ذكر پیغمبر صلی الله علیه و آله پیغمبر صلی الله علیه و آله ان فيك لخصلتين يحبهما الله اشج بتا کی دو خبر اللہ دی روح ہے درته په دې مثال ذکر کوم چې بچا کې یو خو یې او سو کې ځان کې راوړي الحلم والانا یو خو تا کې حلم دی حلم څه معنی چې څوک د سره زیاتې وکړي څوک بد اخلاقي وکړي څوک د سره ظلم وکړي تا هغه جهنم کې ته صبر کړي دویم په تا کې ښه صفت دا دی الانا تادي نه کې هر کار ډېر په سوچ سمجھ کې او سبحان الله روایت ته ذکر کوي امام احمد راوړي د اشج رضی الله عنه پیغمبر صلی الله علیه وسلم یورز ماته وی خاله ورغله و دې کنه وی ان فیک خلتین یحبهما الله اشج په تا کې دوه صفات دي الله دې ورکړي یموت جی و ما هما یا رسول الله دوه صفات کوم یو دي چې الله ورکړي وی الحلم والحیا ته یو ډېر صابر سړی بل ډېر حیاناک انسان د الله ته کې د دوه خبرې ډېرې خوښې دي یموت یا رسول الله وګوته کې دي اقدیما کان فی ام حدیثا دا په ما کې د پوخانه دي که نه اوس دا په کې راغلي دي چې د الله خوښې دي وینا نه بل قدیم دا په تا کې د پوخانه اسلام قبلولو نه مخکې په تا کې یعنی دې په دې خوی سره پیدا دی صابر دی حیا نه کته وی بیا غته وی وی ما وی چې الحمد لله الذي جبلني على خلتين يحبهما وی ما چې د الله شکر دی چې یعنی زه په یو دو دیس خویلو پیدا کړی ما چې هغه د الله خوښ دی نو خسته اخلاق څو قسم دي دوا یا خو د انسان په طبیعت کې دي دغه سره پیدا دی دیسی ګوره ډېر خلک شتي بغیر وعظ نصیحت نه خوی برابري شتي کې نشتي شتي دیسی به ډېر ویني لکه یو سړی به ویني دیندار هم ایندار هم نه او نه داسې دین ډېر دین ورته معلوم خو د مشر ډېر سخت عجب کوي دی په دې خوی سره دی پیدا وي ها یو نیم سړی به ویني ګوره په دین ډېر پوه نه خو دروغ نه وایي نه وایي دروغ بالکل نه وایي په دې خوی سره دی پیدا یو سړی به ویني د دین نه به لرې خو ظلم ګوره چا سره نه کوي په دې خبره کې ډېر سیده وي چا حق نه خورم او دی په دې خوی پیدا دی او دویم قسم هغه خسته اخلاق دی چې ته به بزن کې راولي خسته اخلاق څه ته وایي یعنی دې باره کې علما ډېرې خبرې کړې دي خو امام ابن المبارک رحمه الله وایي امام ترمذی دا اثر دغه نه راوړی دی د امام ابن المبارک نه وګوته کې دې خسته اخلاق څه ته وایي امام ابن المبارک رحمه الله ورز مجلس کی ہوئی حسن الخلق خیستا اخلاق
تاسو پیژنې وي سوي بسط الوجه وبذل المعروف وكف الأذى. فمخ بندي مسكا ساتل هر دخي قري أو دخير كار خلق ترسول أو دهارا غشين زان بندول جي خلق تتكليب رسي أسي ناشنا تعريفي كده دي سنگ ناشنا دي ها؟ نعم بارك الله فيك خيست اخلاق بدل كويس طول طول تكم يو خويا دجدي كريشت ها كم يستوزن زين كرازي زيد عبد المبارك رحمه الله بدي تعريف كنيشت مش ست تعريفي لي خيست اخلاق ستو ومخباني موسكا دخير او دخير قري كار او شيء يو مؤمن ترسول بايك وزر مرستك بهر اغا شيز نزان لري ساتل جا اغا خلقو تو تكلف حلق ودي كتور خبري دن رأي امام احمد رحمه الله يوزي كدا خبر كده ده سناشنا خبر كده ده چا دي تقوسي كو امام سيب دا خيستا اخلاق ستو اغوتي ان يحتمل من الناس ما يكون اليه دخل کو دے طرف نے چی دیتا سر ریسی باقی سبق دیتا خیستا اخلاق دب دل خکول تعریف تا خود ابن المبارک آغاز دینا خج وردی خود دا پدی کی دن سر آلو ایسی مثال بھی ذکر کی دخل کو طرف نے تا سر ریسی ہر قسم تکلیف مثال چار سر ظلم کو تداغی پا جواب کی ظلم ہونے کی بد ردی رہتے ہوئے کنزلی رہتے ہوئے بد اخلاقی دے سر اکڑا تب آگے میں نے سبر او دیسی بھی اشمارا ہو دیتا ہوئی خیستا اخلاق او چی کرے انسان کی خیستا اخلاق پیدا شی کنا نو ددنی اوچت مؤمن جوڑی گی او حیاناک انسان تی جوڑی گی مخی منگ سر حدیث تیر جو پتیتا صبح یاد دیو کنیم دی کتاب کیو حديث معاذ وابو ذر رضي الله عنهما وخالق الناس بخلق حسن او دخلكو سر معاملك هو بخيسته يسرا يو حديث كده سر عزيز ورغوبة كده امام ترمذي رواه ما من شيء يوضع في الميزان اثقل من حسن الخلق پیغمبر صلى الله عليه وسلم ده قيامت بورز بتلكي ده خيست خوينا سشي درون نشتي دا قیامت پورز پتل ہے کہ دا خیستا اخلاقنا بل سعمل درون نشت نور تفصیل ہوئی